السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پدیر کی سولہ سو کلو جنہیں سرا زبردست بدکاری شویلا او د بدکاری نه پس یې بیا مړه کړلا او هغه ظالمانو بیا ځنګل ته وزاله کړه. دومره غټ ظلم دی سولہ سو کلو جنہیں سرا دی ظالمانو ور وکړو او دی جنہیں داسې کم یو غلطی کړی وا چې ظالمان پہ زور ور شو او په زور زبردست ور سره بدکاری وکړه او د بدکاری نه پس یې بیا په چاړه باندې حلال کړه او د حلال نه پس یې بیا ځنګل ته گزاره کړه. نو بیا د هغې لج ځنګل نه موندل شوی دی. نو که تاسو ځان د دې نه پوره خبرول غواړئ چې دا واقعه کوم ذکر راغلی ده او د سولس کالو پیغلې جنۍ سره بدکاري په څه وجه وشوله، نو زموږ د چینل مخادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور ډټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر دررسي. ملګرو، دا واقعه په لوی دیر کې راغلی ده چې هلته کې د سولس کالو جنۍ سره چا په زبردستۍ بدکاري کړې ده. درېو کسانو سره بدکاري وکړله او د هغې نه پس یې بیا حلاله کړه او بیا ځنګل ته غزاله کړه. خو د ځنګل نه بیا درې ورځې پس وموندلی شوله. چومندله شولا بیا پولیسو والا تانې ته راوړله. هغې نه پس جنۍ مور پلار راغلل او خپل لور یې وپېژنده. نو بیا هغو دا بیان ورکړو چې زموږ د لور د نن درېیمه ورځ وه چې د کور نه غیبه شوې وه، خو موږ پولیس کې ځکه راپورټ نه لیکلو، یعنې موږ به په شرمونو شرموږو. نو موږ د خپل د شرم لاسه راپورټ نه لیکلو، خو اخره هم زموږ هغه شرم راښکاره شو. خو پولیس سره په کار دي چې زما لور قاتلان دي زرته سره ګرفتار کړي شي، هغو ته سریام پنسي میلو شي. ځکه چې زما لور د یو درې ورځې مخکې هغه تله ګودر ته روانه وه او اوبه یې راډکولې. په دغه دوران کې چا وتښتوله، سم د ماهم نه غیبه شوه. نن درېیمه ورځ وه، درېیمه پس د هغې د ځنګل نه مړې بنام برآمد شو. نو اوس پولیس دا ویلي چې انشاءالله موږ د دې قاتلان ضرور نیسو، خو د دې قاتلانو کې د ورونه او پلار هم شامل دي. ځکه دوی له پکار وو څنګه چې دوی د کور نه دا جنۍ غیبه شوې وې، پکار وو چې دوی موږ سره دلته کې رپورټ لیکلی وې، نو موږ به تفشیش کړی وی. خو چې موږ کله مړې وموندلو، اوس موږ تفشیش کوو. نو په دې تفشیش کې به د دې جنۍ مور او ترونه او ماماګان هم تانې ته راځي. خو چې تر څو پورې موږ صحیح قاتلان نه ګرفتار کړي، تر هغه پورې به د دوی خپلوانو سره تفشیش چالوي. نو ملګرو، دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې ویډیو. دغه رنګې ویډیو کتو دپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور ډټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.